ولا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو پننی بلاگ کې به زبتا سمانه ایکسپلور کوم تاغان واټر فال کم تچی تاغان ابشار هم ویلې شي تاغان ابشار په ضلع بونیر کې په تاغان کلی کې موجود دی کچری تاسو په سیر او سیاحت او په هایکینګ کې دلچسپی لرئ نو تاغان ابشار د ټولو نه تاسو لپاره زبردست سپاٹ دی تاغان ابشار ته تاغان ابشار ځکه ویلې کېږي چې دا په تاغان کلی کې موجود دی څنګه چې تاسو لیدلی شئ چې په ګوګل میپس باندې د مردان نه د تاغان کلی پورې په بایک باندې 90 کیلومتر مزل لے کم چې تاسو په 2 غنټو او 32 منټ کې کور کولای شئ د 90 کیلومتر سفر کور کول نه بعد تاسو سره دوه آپشنز دي کوڅوک په هایکینګ انټرسټډ وی هغه هایکینګ هم کولای شي کوڅوک هایکینګ انټرسټډ نه وی داوی د پاره د ګاډو یا د بایک لارا هم شته دي نو کوڅوک په هایکینګ انټرسټډ وی د هغه ځای د خلکو نه تاسو د هایکینګ د لارې ته پوسټ کولای شئ او کو تاسو په گاډو کې ځئ یا په بایکس باندې ځئ نو د بایک لاره هم شته تاسو د اغاز د خلکو نه تاسو کولای شئ او ځان چې کوم دی تاغان واټر فال ته رسولی شئ نو راځئ چې تاسو باندې تاغان واټر فال اکسپلور کوم که ویډیو مو خوښ شوی نو ویډیو لایک ضرور ورکئ او خپل ملګرو سره شیر کړئ ډیره مهرباني دا رجی تاغان کلی الله شکر راورسئ نو ان شاء الله بیا به تاسو یو غنټه یا یو نیمه غنټه پیاده مزل کوئ د تاغان ابشار ته رسیدو لپاره حاضر حاضر د یوونی مګنټي هایکینګ یعنی د پیدل سفر نه بعد به تاسو تاغان ابشار ته ورسئ کم چې ډیر زیات یو ښکلی او زبردست ځای دی نو دوجی تاغان واټر فال کله چې هم تاسو بونیر تلار شئ نو تاغان واټر فال ویزیت خامخا وکي امید کوم چې بلاگ بم ډیر زیات وخت شوی مالا زما ټیم سره راکې اجازه د الله پمان